الله رضا کا ګورې بیا سر پتن لګي ونو دا سچ تیر شو د سبا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سر پتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سر پتن لګي ایا تا نمخ کې ډېر خلې د مرګ شي لا بوډني دي او تا نمخ کې ډېر خلې د مرګ شي لا بوډني دي ایا د مرګ شي لا بوډل دي وانو دغل شي لا کې بیا د چا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي وانو دان سر چلال د دې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي ایا نور تخت لا نور پلار پرو پلتا د زمين کړي او رور تختي د ورورا پلار پروا هلتا د زمين کړي ايا پلار پروا هلتا د زمين کړي ايا نو وي بس خصات د يار شنا سپتن لګي نن الله رضا کا ګور بیاس پتن لګي نن الله رضا کا ګور بیاس پتن لګي وانو دا سچ تچ شو د سبا سپتن لګي نن الله رضا کا ګور بیاس پتن لګي نن الله رضا کا ګور بیاس پتن لګي ایا قبر کې تیار ددا رانا غمی دلی وکړا او قبر کې تیار ددا رانا غمی دلی وکړا ایا رانا غمی دلی وکړا ایا نو انت زمارورا درنا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي ایا نو تا سچ تچ شو د سبا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي یا خدای بش قاضی صاحب کتاب پر پخپلا کړی او خدای بش قاضی حساب کتاب پر پخپلا کړی یا حساب کتاب پر پخپلا کړی هو نبی ابن فقیرو دا باچا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي وانو دا سچ تیر شو د سبا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي ایا دا چرونه چې دنیا په ما آباد او دا چرونه چې دنیا په ما آباد دا ایا چې دنیا په ما آباد دا ایا بیا په واجان رورا ستا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي نن الله رضا کا ګورې بیا سپتن لګي ایا ارسل بدوب پا خلو کې حق هر بني او هر سړې بدوب وي پا خلو کې حق هر ایا پخوالو کی حق حیران بوی وانو بیا بڑا سائل
ہدایت چا سپتن لگی ہے نن اللہ رضا کا گورے بیا سپتن لگی ہے نن اللہ رضا کا گورے بیا سپتن لگی ہے ساچت شو سبا سپتن لگی ہے نن اللہ رضا کا گورے بیا سپتن لگی ہے نن اللہ رضا کا گورے بیا سپتن لگی اوانا مادا تور خور نپیدا کرزان تا اگورا بیا میں پاولا جب گویا کرزان تا اگورا بیا میں پاولا جب گویا کرزان تا اگورا مادا تور خور